السلام علیکم ګرانو کتونکو، مونږ یو ځل بیا تاسو سره مخاطب یو او مونږ اوس دلته نه ابتاباد ته بزو، هلته نه به مونږ امبریلا آبشار طرف ته ځو او دې نه مخکې به مونږ پیټرول اچو، نو په جیټی روډ بیا تاسو سره نورې خبرې کوو، هغې پورې مونږ سره اوسه. عالمگیر څه ټایم دی؟ اوس ټایم دی 8:30 دی کنه، زمونږ د دې ګاډی نه روانېږي. ٹھیک ہے، اس گورو جی تقریباً منگسانہ ٹائم کے رسو حویلی آتا، ٹھیک ہے، اوکے.
چې راځم.